ښه ته دوه پرې موږ کار وکړو کنه اوس څنګه کولای شي چې پلچک پلان کې ځای په ځای کې او څنګه کولای شي چې پروپال ته پروجکشن کې کنه اول غو سرویر ته موقعیتونه ښودلي چې کوم ځای کې موږ تاسو پلچک دي پلچک موقعیت به معلوم وي پلچک خو یو ساده اس کولای شي چې ته لاین واخلې د لاین او یا چې دلته یو سمبول دی چې دلته مو مثلا پلچک دی کنه دا پلچک دی خو دا چې ته څنګه دی پلچک دغه د طریقه چولای شي د سمپل لاین د طریقه څنګه ورته کولای شي نو موږ تاسو باید اول د پلچک لپاره هغه جوړ کړو یو دوه باندې پلچک په تجربه کوم نور بیا تاسو خپل کولای شئ کنه صحیح ګوره پلچک لورو موږ تاسو ار ای سی مثلا یو پی کې پلچک دی د پلچک ټول د سړک د ارز په اندازه باندې دی کنه 5 متر او 8 چې دی مثلا 8 متر دی x کاما یو متر یعنی دا داسې یو پلان دی د پلچک کنه نو ته کولای شې چې د دوی لپاره یو سمبول جوړ کړې چې وینګولونه میرور دا واخلې د دوی ځای نه دا خدای میرور کې دا واخلې د دوی ځای نه دا خدای میرور یو شکل دی جوړ کو کنه او دا په بلاک کې بی انټر بلاک نوم به ورته ورکړي مثلا سی یو وی کالوارت بکن کالوارت یک ضرب د یک سی شو که ورته لیکې چې پلان چې ښه مشخص شي پلان د پلان لپاره د پروپال لپاره پروپال ولیکئ چې بیا ښه مشخص شي سلیکټ آبجکټ دا انتخاب کړئ خو 2 متر هم داسې جوړېږي 3 متر هم داسې جوړېږي چې دا یو دانه پروجکشن وکړي ټول په همدې رقم ته دا د جوړ کړو اوس څنګه کولی شي چې دلته یې ته ورته اډ کړئ د دوی دپاره به تاسې راشئ سمپل لاین ته صحیح شو رایټ کلیک الاینمنټ انتخاب کړئ په کوم الاینمنټ دی دا د موږ تاسو الاینمنټ دی بل نشته دلې واشئ نوی واخلئ نوم ورته ورکړئ مثلا سی یو وی ای آر ټي کلوات یک ضرب د یک کولی شئ چې دا کاپي کې درسته سمپل لاین یې په څه نام ویم دا سمپل لاین زه ورته وایم چې نه دونه ځای کاپي خلم نوم یې تبدیلوم مثلا ورته لیکم چې کلوات ډسپلی آن کوم که رنگ تغییروي رنگ یې تغییرولی شي مثلا په 2 رنګ یې واخلئ صحیح شوه اوکې سیکشن نیم کې مې زه ورته وایم چې دا سیکشن زه نه خلم زه دونه یوه کاپي خلمه کاپي او دا څنګه کوم دا تغییروم نوم ورکوم چې سی کالوات یا کې در یک که تاسو پلان او هغه ورته ولیکئ چې درته ګډوډ نشي پلان لپاره دا ولیکئ لیاوت ته راشئ ښه دو سیکشن ته څه اټکوئ ګوره سمپل لاین شته زه ورته وایم چې نه یو بلاک هم ورته اټکه بلاک په 2 بلاک کې څه شی ورته وړئ زه وایم دا بلاک کې دلته راشه کالوات حتما د ما شته دی سی یو وي کالوات دغه دی کالوات یا کې درک پلان دا به ورته وکړي دا لري رانغله راغلی دی ښه بعضې وخت داسې مشکلات لري ګوره کالوات دالې ولویږي هغه دلته وي دا لیک داسې تغییروئ مثلا د قیمت یو څه لوړ ورکړئ بیا ووایئ یا څه داسې وړ کړئ یا دا یې ورته کېکئ کېکئ را مې واستم مثلا که نه او existing surface اوکې په کوم ځای کې پلچک اچوئ د موږ نه دا ډېر ورته پام دی دلته دې کلیک وکړو یو طرف څومره اپسیټ واخلي بل طرف څومره اپسیټ زه ورته وایم چې 20 متره مثلا یوې خواته 20 متره بلې دا دی ولې کالوات یو په یو چنیجه داره اوس دا انتخاب که رایټ کلیک وکړه او ورشه ګروپ ته دا چې کله زه په دلته سیکشن خلم 20 متر دو ختم ساحه ته کوي 20 متر ختم ساحه کوي دا انتخاب کوي رایټ کلیک پراپرټیز سیکشن دلته ورشئ رایټ کلیک پراپرټیز سیکشن سمپل لاین دلې راشئ بلاک دلته وګورئ دلته دومره کوچني شی راځي ده
دا داسې غټ کوي یو څه یې دلته دا بعضې وخت نه خالي ښه اوس دلته څه شی انتخاب کوي ټاپ دا ټاپ دی که نه او دلته ډبل دلته راشئ اصلي دا غټ کوي داسې چې زه دا ووینم چې دا څه شی دا دیګر څومره کوچنی هغه کوي که نو دلته د قیمتونه ورته تغییروئ په خپله ځان سموي یا دالې راشئ ښه وګورئ سټارټ ان میډل او فیچر سمپل لاین فیچر په خپله ځان سموي انکریمنټل ټاپ اینډ دا دغه څه شان چې دا تغییر کوي بیا دا په خپله اوس دا پلچک تا ته وګوره اوکې دا راغټ پلچک شوی دا ځکه هلته ما قیمت غټ ورکړی کنه بعضې وخت نه خلي دا چې یو مشکل پېښ کړه تاسې ورشئ دلته او دا تغییر کوي راشئ دلته بلاک انتخاب کوي ښه بلاک وینې دومره غټ دی مثلا ورکوي خپله ده اوس موقعیت تللی واغلته دی که نه دلته ته کله چې ټاپ رایټ دغه موقعیت یې تغییر کړي چې دا خواته راشه هغه خواته راشه مابین که بیا کنې د دو ځای د وای اپسیټ مثلا دا ورکه 10 داسې ځي یا مثلا دا صفر که ایکس ورکه مثلا 10 داسې چې ته خپل موقعیت ته دغه کوې نو دا داسې کولی شي چې دو ځای په ځای شي نو دغه د هغه اپسیټ نور هم ته که ورته هغه کې کم کې دا انتخاب که پراپرټیز اپسیټ د ایکس اپسیټ یې نور هم دغه چې مشکلات چې پیښ شي ښه دي چې نه معلومېدا چې اوس که تاسو ته داسې مشکل پیښ شوی څه غلط مروح کوم که نه راسن راشي خو بیا مشکل حل دی تاسو ته بیا دا مشکل پیښي په نه وای چې تاسو کله کار کوئ دا مشکلات وي مثلا دا ورکه لس یعنې تاسو پرې موږ کوریډور نه دی کړی نو دغه د موږ تاسو یو پلچک شم دا اوس کولی شئ چې سمپل لاین یې دا خپل اتومات سي ورسره اتومات هغه مطابق هم ځان اړوي اوس دغه که هغه یې چې دی کلوټ یا کې در یک نوشته نو دا انتخاب که یه دو ځای هم کولی شئ دا انتخاب که او سمپل لاین گروپ پراپرټي کې دو ځای ورشئ انتخاب یې کې آپشن نیم دی دا نیم دی که نه اندازه یې کمه زیاته کوئ موقعیت یې مثلا دا خواته کوئ زاویه ورته ورکوئ چې 90 درجې نه وي صفر وي دا د هغه مطابق ولیکل شي لیکنه یې او که ته دا تغییروې چې دلته لیکل شوي دي چې سمپل لاین نیم دی او بل شی دی سمپل لاین سټیشن دی دا سټیشن دلته مثلا انټر ووایه دلته ولیکه سټیشن مساوي کیږي دوست سمپل لاین نیم او سټیشن که سمپل لاین نیم هلته ته نه ورسره والې خپله یو شی ورته لیکې مثلا ورته لیکې چې کلورټ یک ضرب یک یا مثلا کلورټ یا مثلا لیکې ورته سلاب کلورټ یا نیو کلورټ خو څه شی دی سایز یک ضرب یک نو دا ته خپله ورته لیکلی شي چې دا ته ورته ولیکې اوکې نه د دو موقعیت اخواته یې وړې دو خواته یې وړې ته کولی شي چې دا ته دا انتخاب کې پراپرټیز ته ورشئ د دو ځای ستی انشاءالله دغه تاسو هم کولی شئ چې لږ یې تغییر کړئ مثلا دغه قیمت یې د ایکس وای قیمت دا دی مثلا دا ورته وایه لاس چې دا چیرې دا ته په وي درته ښایي که نه ورته وایي چې نه دا مثلا د یو په اندازه که یا د دوه که د ایکس مثلا لاس که منفي لاس داسې یو بل خواته تاسو کار شئ تاسو هغه کوئ څه کار که وکړئ لکه چې بیا دا ځي خواته که نه نو بیا یو که داسې وي چې دا بعض وخت که دا داسې کوي چې دو ځای انتخاب کوي داسې یې بیا د پلچک سمبول د بینه ځي سمبول لوړه د بینه وي نو دا باید همداسې تاسو منظم وخته نقل کوئ دلته ورته ولیکئ مثال دا لیکنې ته قیمتونه ورکړئ چې دلته منظمه لیکنه راشي که دو لیکنې ته تاسو جدول ورکوئ جدول هم ورکولی شئ مثلا دلته راشئ edit او properties د دو ځای راشئ دلته او دا لیکنه ده که نه
باردر یې ورته آن کولی شي. فالس دی دا ورته ټرو که او مثلا دا شکل واخله د دو مثلا منفي دېرش د وای قیمت یې هم صفر که یا یې منفي دوه که منفي دوه یا یې منفي پنځه داسې موقعیت ته ځان سیده کړه که نه سی تاسو بیا منظم کړئ څه رنګ یې تغییرولی شئ ده اوس یې لیکلي دي چې سلاب کالورټ سایز داره په داره کې او سټیشن یې صفر جنوب مفهوم یې پوه شو انشاءالله دا د پلچک که یو متره وي که دوه متره وي ټول دا رقم ته ځای په ځای کولی شي سمپلاین هایټ دلته کولی شي چې سمپلاین ته ورشي سمپلاین هایټ کې پس یې نشي کولی چې ته پاک لري ډیلیټ یې چې کې خو پلچک کم چې دی باینه صحیح شوه کولی شي هایټ یې کې اوس که دا پلچک ته هر ځای وړی چې نه اتومات تغییري ورسه نو دلته ته کولی شي چې دلته نه کاپي نه لري دلته دا به دا سمپلاین ورته اټکوې سمپلاین ته ورشه رایټ کلیک الاینمنټ انتخاب که نو وګوره چې تا کوم یو دی کلوټ یا کې دریک دا و چې هر ځای ته کلیک کې دلته کلیک وکړه شل یوې خوا ته او شل بلې خوا ته دلته کلیک وکړه شل یوې خوا ته او شل بلې خوا ته انټر اتومات هغه پلچک چې په کوم ځای کې تا یو متره په کار دي هغه ته کلیک کړه شل یوې خوا ته شل بلې خوا ته هم دوه متره هم داسې جوړي درې متره هم داسې جوړي څلور متره هم که وغواړې مفهوم یې پوه شو انشاءالله اوس څنګه کولی شئ چې د دغو پلچک په پروفایل کې دا پلچک وښایي پروفایل لپاره به هم ته یو پلچک جوړ کړي مثلا آر ای سی ریکټنګل به واخلې مثلا یو کاما یو تاسو یو پلچک دی چې مقطع یو په یو کې ده که نه کیدای شي که دته دغه وینګوال هم ورکړې دا خو داسې شی چې دا یو سمبول دی که نه داسې خاص په اندازو باندې حتما نه دي چې دا به حتما د اندازې وي خو ما یو اندازه ځکه ورکړه چې یو متره پلچک موږ لرو که نه که دا ته میرور کې نو میرور نه واخله دا د دغه ځای نه میرور که دا خواته که یو هیډوال هم ورته ورکولی شي آر ای سی کولی شي چې مثلا هیډوال هم ورته ورکړي تاسو وویلی چې داسې یو پلچک شو صحیح شوه دا یې مقطع ده دا یې موږ ولري په نما کې ده که نه په مقابله پروفایل کې دا هم بلاک کوي بلاک دلته نوم ورکوي مثلا کالورټ یا کې در یک پروفایل چې درسه ګډ وډ نشي سلیکټ آبجیکټ دا ونځئ اوکې کوي نه اوکې اوس دا پلچک څنګه پروفایل ته تاسو وړلی شئ پروجیکشن د دې دپاره به تاسو یو انزرټ وکړئ انزرټ ته به لاړ شئ یو شی به انزرټ کړئ دا لیکه دغه شی راواخلئ څه شو په کوم ځای کې پلچک دی یو متره دا دی دا پایل به دا لیکئ د انزرټ اندازه یو څه وړه کوي دا یو بلاک دی یو بلاک مې انزرټ کړی یو بلاک دی نور چې ښه وړ وي ښه دی یو بلاک دی دا لیکئ ښه صحیح شوه سی او د دې نه کاپي واخله چې هر ځای کې دا د یو متره او دوه متره دپاره فرق نه لري دا یو بلاک دی د ټولو پلچکو دپاره یږده بل پلچک مثلا دا دی که نه دا لیکئ بل پلچک مثلا چیرې دی دوه مې بل هم کاپي کړي دا دی یو دا دی که چا څو پلچک دي د بلاکونه کې کښېږدئ صحیح شوه اوس یو کار وکړئ چې تاسې راشئ هغه ته دا انتخاب کړئ څو دانې دي سلیکټ سیمیلر یې که کې ټول انتخاب یې خو ته یو متره پلچکو دپاره یې هم انتخاب کړه مثلا یو متره دي دا دی دا ورته انتخاب کړه بیا راشه دلته پروفایل ته project object to profile view اوس وی الایم پروفایل هغه سلیکټ ا پروفایل کوم پروفایل کې کوي زه په دې پروفایل کې کوم عمومي کې کوم په نور کې هم تاسو کولای شئ ښه اوس وی دوه دونه انتخاب کړی دي ویني کالورټ یا کې دریاک کالورټ یا کې دریاک دا یو دی د دې لپاره هم دی وی دا چې ته ځای په ځای شي زه ورته هم چې دا دې شي د ډیزاین لاین باندې صحیح شوه
او که سی وي یا کې در یک سی وي یا کې در یک نه دی موږ تاسو بل نوم ورکړی و که نه نشته دی دا لباشه ورته راډې که سلاب کالورټ یا کې در یک سایز دا لی وګوره سټیشن سلاب کالورټ دا لی باید راغلی وي موږ تاسو پلچک دا لی رانغله که نه دلته راشو دا باید تغییر کړو پروجیکشن ټکسټ دا لوی بلاک ورته اټکوم که بلاک ورته اټکوم د پخوانی بلاک څنګه نشته زه نه پوهېږم باید وای د هغه خپل بلاک وای هغه مې ډېر کړی په څه نامه باندې و سی وي پروفایل سی وي پروفایل نه کالورټ پروفایل دا صحیح شو نو د دې درته کولی شي چې پروفایل څنګه کې ورته اټ کړي دا د بل کې چې بلاک څنګه راغلی زه نه پوهېږم باید کې وای که نه نو ته کولی شي چې دا پروفایل سی وي ورته اډ مې نه کړو دا واخله پروفایل اډ مې کړو نو ولې نه راځي بلاک ته ورشه سی وي پروفایل اوکې ښه دا نوم یې هغه دی پروفایل اډ شوی دی دلته هغه ورته اډ شوی دی په هغه کې بلاک ولې د ده نوم دلته هغه دی په هغه کې چې نوم وګورئ دا نوم یې هلته ځکه نه راځي چې دا غلی نوم هغه دی نوم باید تغییر شوی وای سلاب کالور شوی دی یا کې در یک موږ تاسو که پروفایل کې ورته خپل نوم ورته ورکړو هغه کولی شئ چې تاسو ورته راولئ نو اوس سی وي یا کې در یک کوم دغه هم تغییر کړو که نه سی وي یا کې در یک هم تغییر کړی دی اوکې دا هم هغه دا یو چې تغییر کړي ټول هم هغه اوس به دا لی راشي حتما چېرته دا دی سلاب کالورټ سایز یا کې در یک خو دا ټمپلیټ یې ولې د هغه نه دی اخیستی اوس به دا زه انتخاب کړم رایټ کلیک سټایل کې به تغییر شي پروفایل سی وي یا کې در یک خو مې ولې ورته اډم کړو نو ولې نه اخیستم سی وي پروفایل دا دی دا دی صحیح شو اوس دلته یو څه لوړ تللی وي دا موقعیت دغه سنټر لاین یې د ډیزاین سره راځي یعنې پلچک خو باید د ډیزاین لاین لا اسوي که نه نو تاسو دغه کولی شئ د دغو نقطې نه یې ونیسئ یو څه مینولي ښکته کوئ ټول داسې اجست کوئ ځای په ځای کوئ او دا لیکنه د نوم یې هم کولی شئ چې تغییر کوئ دا نوم نو که دا لیکنه یې بیا دلته نه ځایده مثلا مشکلات وي دغو ځای نه یې نیسئ ته دغه نقطې دلته یې داسې منظم دو خواته ځای کول یعنې پروجیکشن هم کولی شئ چې هر څومره پلچک ولرئ دلته څنګه کې راځي مفهوم یې پوه شوئ انشاءالله نو دا یې پروجیکشن و پروجیکشن په دو رقم ته کولی شئ دا د ده د هغه و چې که چېرته پلچک مې ته په کور څنګه ځای په ځای کولی شي ښه